نن دی ویډیو کې یو ډېر اهم او خوشاله خبره تاسو سره شریکول غواړم. هغه افغانانو باره کې چې چا سره پی او آر کارډ دی، سمارټ پی او آر کارډ دی او چا سره ای سی سی کارډ دی، په پاکستان کې قانوني بودوباش دی، کوي دلته کې اوسیږي او دوی سره دغه ډاکومنټس په لاس کې دی دا شته. چونکې د دې ډاکومنټ تاریخ چې کم دی هغه تقریبا 30 جون 2023 کې ختمیږي، چې تقریبا 10 ورځې پس هغه تاریخ پوره کیږي. خو د دې تمدید مخکې څنګه کېږي، د دې تمدید طریقه کار څنګه ده، د ای سی سی یا پیور کارډ دې باره کې مالی ډیو ویډیو جوړ کړې ده، په دې چینل کې مې اپلوډ کړې ده، تاسو کتلی شئ. او بل چې کوم افغانان دلته په افغانستان راغلي دي، نوې راغلي دي، هغې سره څه قانوني اسناد نشته اوسېدو لپاره، هغې څنګه کولی شي پاکستان کې پناه لپاره درخواست ورکړي، د هغه پروسیجر څه دی، هغې باره کې هم ما یو ویډیو آلریډي پرون اپلوډ کړی دی او تاسو هغه هم په دې چینل کې کتلی شئ. خو د نوې خبره چې کوم ده، هغه افغانانو باره کې ده چې چا سره دا کارډونه شته، ای سی سی کارډ او پیور کارډ. او ډیره خوشحالي خبره دا په دې ویډیو کې تاسو سره شریک کوم. ما سره اوسې ویډیو اخره پورې وګورئ. السلام علیکم. سید کریم شاه خپل ان وسید کریم یوټیوب ډیجیټل چینل کې تاسو ته خوشامدید وایم. امید لرم چې تاسو ټول خیر او جوړی. ملګرو چینل سبسکرایب کړئ، بیل آئیکن باندې کلک کړئ. کوم ملګری چې آلریډي زما چینل سبسکرایب کړی بیل آئیکن باندې نه دی کلک کړی، هغه دې هم کلک کړئ، ځکه چې کوم ویډیو اپلوډ کوم ماته پته لګي چې زما سبسکرایبر تقریبا 3500 ته رسیدلی دی. خو ویډیوګانې چې کوم دی هغه کې 20 او 25% خلک ګوري. نو ویډیوګانې کتل ضروري دي، ځکه چې کوم خواري کوم نه، زه پیسو لپاره نه کوم، دغه ویوز وغیره چې نه راځي نو بیا چینل مخکې نه چلیږي. نو تاسو سره درخواست هم دا دی تاسو نه چې دا ویډیوګانې وګورئ. چینل سبسکرایب کولو درخواست سره یو بل درخواست زما خپل ټول مینوال نه دا دی چې 3 ورځې مخکې ما یو ویډیو جوړ کړی د پاکستان نه رایول ویزا باره کې، او دا هغه افغانانو دپاره وو چې چا سره خارجي پاسپورټونه دي یا د خارجي ملکونو تابعیت لري، ویزا نه رایول ما کې هغې درخواست کوي. نو کنسلټنسي سروس زموږ استعمالولو چې هغه نمبر ما هغې دپاره ورکړی و. خو ځینې داسې خلک دی چې نمبر والی یا ماته ډایرکټ زنګ وښي یا واټسایپ باندې ډایرکټ میسج وکړي یا فیسبوک میسنجر باندې میسج وکړي، دغه ټول نه زما درخواست همدا دی که تاسو دا کوم ویډیو ګورئ د هغې باره کې ستاسو څه سوال یا زما نه تپوس کول غواړي نو دغه ویډیو کمنټ سیکشن لاندې تاسو خپل سوال وکړئ. نن پورې چار چا سوال کړی دی ما جواب ورکړی دی، هغه تاسو چې کولی شئ او تاسو ته ان شاء الله تاسو جواب ملاویږي. د ډایرکټ زنګ وخلو چې کوم ډایرکټ نمبر ما ورکړی دی هغه پیډ کنسلټنسي د پاره چې کوم سرویس مونږ ورکو دغه فیس یا موضوع مونږ خلو ناغه باره کې خلک تپوسونه کوي. په ویډیو کمنټ سیکشن کې تاسو خپل سوال تپوس وکړي، داغه فایده به داسې چې تاسو ته جواب درکم، خو تاسو دغه جواب نه ډیر نور خلکو ته فایده ملو شي. څوک هغه جواب وي کې دي چې دغه هم داسې سوالي ناغه ته دغه جواب مخې سره ملاویږي، هغه ته بیا ما سره ډایرکټ رابطه کول ضرورت نشته. د دې شی له خیال ساتي، ویډیو لاندې کمنټ وکړئ چې څه سوال ستاسو یا غته پوښتنه دغه تاسو ته جواب ملو شي. موضوع ټاپک طرف ته برا شو. نن یو لیټر چې کوم دی نوټیفیکیشن زما لاسته تقریبا نیمه غنټه مخکې رالو، دا له په سوشل میډیا یا نور ځایونو کې نه دی راغلی. او دا نوټیفیکیشن د منیسټری آف اسټیټ اینڈ سیفران اینڈ فرنٹیئر ریجن د طرفه دا نوټیفیکیشن ایشو شوی دی، او نن 3 جون باندې. او دا چې کوم دی دا د حکومتي دفاترو کې تقسیم شوی دی. دا نوټیفیکیشن دی لیکلی او چاته لیږلې دی، د وزارت داخلي سکرتر ته لیږلې دی، د چیف سیکرټری د 15 صوبې چې د پاکستان کوم دی، د پنجاب دی، د خیبر پختونخوا دی، د بلوچستان دی، د سند دی، د آزاد جموں کشمیر دی، او د گلگت بلتستان دی، لکه ټول پاکستان دغه ته لیږلې شوی دی، چیف سیکرټریانو ته لیږلې شوی دی، د داخلي سیکرټریانو ته لیږلې شوی دی، د دې 15 صوبې چې کوم ما مخکې یاد کړ، او چیف کمشنر ته لکه چې کوم ډیپټي کمشنر دی په دې صوبو کې، د زړې حکومتونو مشران دی هغې ته هم دا لیږلې شوي دي، او د دغه صوبو چې کوم دی د پولیس مشران دی هغې ته هم لیږلې شوي دي. دا نوټیفیکیشن څه باره کې دی؟ دا د اریز ډیټینشن آف افغان ریفوجیز پی او آر کارډ ای سی سی هولډرز. کوم افغانانو سره چې پی او آر کارډ دی یا ای سی سی کارډ دی هغې لیکلې چې ایم ډیډیکیټډ ټو ریفر د ابو سبجیکټ ان ټو د سٹیټ ټو سٹیټ دات افغان ریفوجیز ود ویلڈ پروف آف رجسٹریشن پی او آر کارډ کین اونلی بی ریپیٹریټڈ آن ولنٹری بیسس انلیس دی آر فاؤنڈ ان اینی کریمنل anti-state activities. In this regard, instruction are also passed to all concerned stakeholders, including the provincial governments, time and again. Moreover, harassing, arresting, detaining, register of Afghan refugees and دې نوټیفیکیشن کې دا نوټیفیکیشن په دې سکرین کې زه تاسو سره هم شریک کوم. دا نوټیفیکیشن لیکلی شوی دی د منیسټری آف اسټیټ اینڈ فرنٹیر ریجن د طرفه د ټولو حکومتي ادارو ته، ځواکونو ته چې کوم افغانان په پاکستان کې دلته پاتې کیږي هغې ته نادرا کارډونه ایشو کړي دي، سی سی کارډونه او سمارټ پی او آر کارډ هغې ته ایشو کړي دي، هغې دلته قانوني اوسیږي،
او دا غی چې د پاکستان نه کمیستلو قانون دی هغه دا دی چې که دوی په خپله رضاکارانه تور باندې غواړي چې پاکستان ته واپس لاړ شي دوی تلی شي نور چاته هېڅ چاته م اختیار نشته دې باره کې چې هغه کوم افغاني ونیسي بغیر د دې چې یو افغاني څه دهشتګردي حرکتونو کې ملوث شي یا څه داسې جرمونو کې ملوث شي چې هغه د پاکستان د ریاست خلاف وي د داسې خلکو نه علاوه یو پاکستاني ادارې ته هم دا اختیار نشته چې هغه افغانیان بې ځایه تنګ کړي یا هغه ګرفتار کړي یا هغې ونیسي او د پاکستان نه ډیپورټ کړي او د تورخم نه اخوا ولیږي او بل دغه چې کم دی دی کې دا ویلې شوي چې دغه خلک که تاسو تنګوي یا افغانانو ته دلته تکلیف رسوي پاکستان چې کم درې څلوېښت کال نه افغانان دلته پاکستان کې ساتلي دي او که تاسو دا حرکتونه دوی سره کوئ نو په دې کې د پاکستان نوم خرابیږي پاکستان بدنامي کیږي او ځکه دغه انسټرکشن د دې ټولو ادارو کوم چې ما مخکې یاد کړ په دې ویډیو کې د دې خپل ادارو مشرانو ته پولیس مشرانو ته د ګورنمنټ نورو ایجنسیانو مشرانو ته ټولو ته دې دا ولیږي او هغې خپل سټاف ته خپل پولیس والو ته یا نور اقام ته دا هدایت دې ورکړي چې افغانان دې بې ځایه نه تنګوي د دې که د کارډونو کې ټایم ختمیږي لګیا د دیرشم جون باندې دې باره کې آلریډي یو سمري لیږلی شوی دی وفاقي کابینې ته د پاکستان د دې طریقې کار د پیوره کارډ ما مخکې خپل یو ویډیو کې ویلو چې د دې طریقې کار داسې ده چې سفران منسټري یو سمري جوړوي هغه لیږي د پاکستان وفاقي حکومت ته په هغې باندې پاکستان وزیر اعظم او د پاکستان اوسنی حکومت چې د کابینې څومره وزرات دي ټول کې نیو میټنګ کوي او په دې کې هغې مخکې فیصله کوي چې د افغانانو دلته پاکستان کې چې کوم پاتې کېدو دغه د تاریخ دی که دا نور یو کال مخکې کړو دوه کاله مخکې کړو یا نه مخکې کوو د هغې انشار او د هغې خپل کار دی هغه میټنګ به کېږي هغې پورې افغانانو ته که د دې کار نو ختم شوی می حساب وای او دغه نوټیفیکیشن چې کوم دی د سٹیټ بینک اف پاکستان مشر تم لیگل شوی دی او هغه تم ویل شوی چې دغه کارډونه سمارټ پیور کارډ ډیر افغانانو سره چې هغه په بینکونو کې اکاونټونه کولو کړی دی او کوم اکاونټونه چې پاغه کارډونه باندې کولو شوی دی کاغه کارډونه کې ټایم ختمیږي وخت ختمیږي نو تاسو دغه اکاونټونه م بلاک کوئ هغه ته مسله م جوړوي ځکه چې د کارډونو ټایم چې کوم دی الریډي موږ سمري لیگل دی پاکستان وفاقي حکومت او هغه ور دی کې ټایم زیاتای یو او دا غینه پل دغه لیټر چې کم دی د ټول ادارو ته لیږل شوی دی دا په سوشل میډیا کې نشته نیمه ګنټه مخکې دا زما لاس ته دا نوټیفیکیشن رالو کېدی شي سبا بله ورځ یا هفته پل چې کم دی دا ستاسو لاستم دا راشي او دغه نوټیفیکیشن شوی دی ځکه خوشخبری افغانانو ته هم دا ده چې د چا کارډونو وخت دلته ختمیږي د ای سی سی کارډ یا د پی او آر کارډ وخت دلته ختمیږي هغې ته هېڅ رنګه مشکل په پاکستان کې نه جوړیږي چې څنګه اوسه پورې اوسیږي هغې نه پس همداسې اوسیږي څه مسله به نه وي باقي د کارډ نوی کولو طریقې کار څنګه دی یا څنګه به کیږي ویډیو زمام په دې چینل کې شته تاسو کتی شي او بل چې کوم خلکو سره نوی راغلی دی د افغانستان نه پاکستان کې پاتې کیږي خو هغې سره قانوني استاد نشته هغې به څنګه د پاکستان کې پناه دې دپاره درخواست ورکوي د بین الملل چې کوم اداره دی یونیسیر په ذریعه یا شار په ذریعه هغې باره کې ما هم پرون یو ویډیو جوړ کړی دی او په خپل چینل کې اپلوډ کړی دی او د دې دواړه ویډیوګانې لینک که تاسو وګورئ هم د دې ویډیو لاندې ډسکرپشن کې ما ورکړی دی په هغه تاسو کلیک کړئ دغه ویډیوګانې هم کتی شي دغه خوشخبری دا نوټیفیکیشن مال لاسته راغلی مې چې تاسو سره شریک کړم او تاسو له احوال درکړم چې بس فکر کولو ضرورت نشته فی الحال بې غم اوسیږئ هېڅ مسله دې باره کې نشته او دا نوټیفیکیشن هم ما تاسو سره دلته په سکرین کې شیر کړی دا تاسو پخپله هم ویلی شئ دغه خبر تاسو ته رسولو چینل سبسکرایب کړئ بیل آیکن باندې کلیک کړئ ویډیو لایک کړئ نور افغانانو سره شیر کړئ او کم ملګري چې آلریډي زما چینل سبسکرایب کړی ځکه چې سبسکرایبر زما چینل کې څومره تعداد دی دغومره ویډیوز باندې ویوز نه راځي لګیا دی لکه سبسکرایبر زما چې کوم دی هغې ویډیوګانې نه ګوري او کم ویډیو چې زما ګورئ مهرباني وکړئ دا ویډیو پوره وګورئ اخره پورې وګورئ دوه درې سیکنډ یا دیر سیکنډ یا شل سیکنډ چې ویډیو ګورئ هغه چینل ته او ماته هم نقصان رسېره مننه د الله په امان.